گرین آکم پر نوم باندې یو ډرایو شروع کړی دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے تمام سوشل میڈیا کے دیکھنے والوں, تو آج کی ویڈیو میں میں آپ کو دکھاؤں گا کہ آج عبدالعلی خان یونیورسٹی میں کلین اینڈ گرین آؤٹ کے نام سے ایک واک تھا. واک کے ساتھ ساتھ صفائی بھی ہوئی. تو وہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کہ صفائی نصف ایمان ہے, تو اسی کے حوالے سے آج کلین اینڈ گرین آؤٹ کے نام سے سیمینار ہوا, اس کے بعد واک ہوا, اس کے بعد پوری یونیورسٹی سے ہم نے کچرا وغیرہ اٹھایا. کلین آؤٹ گرین آؤٹ. امان, تو آج کلین آؤٹ گرین آؤٹ کے حوالے سے جو کمپین, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہنا کیا چاہتے ہیں, صفائی تو نفس ایمان ہے, صفائی کریں گے آپ بھی ہمارا ساتھ دیں تو انشاءاللہ پورے آؤٹ کے ساتھ ساتھ پورے مردان کے صفائی کریں گے. مردان کو کلین رکھے, یونیورسٹی اسکولز ہو کر جس کو کلین رکھو وہ اپنے صحت بڑھاؤ. انشاءاللہ یہ آج تھی ہماری کمپین کلین آؤٹ گرین آؤٹ. تو جس طرح امان نے بھی کہا کہ صفائی تو نفس ایمان ہے, تو صفائی نصف ایمان ہے, کلین آؤٹ گرین آؤٹ. سر کلین آؤٹ گرین آؤٹ کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اس کے بارے میں تو ابھی میں نے بہت ساری باتیں کی ہیں, لیکن ہم بنیادی طور ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے, یہ ایک ڈرائیو صرف نہیں ہے بلکہ زندگی کے ہر پہلو میں ہر جگہ پر آپ اس طرح کام کریں اور یہ سوچیں کہ آپ کا گھر ہے, آپ کا محلہ ہے, یا آپ کا پوری ایریا ہے, یا آپ کی یونیورسٹی ہے, یہاں تک کہ آپ خود آپ اپنے آپ ہو. سب کی صفائی ضروری ہے, کیوں اس وجہ سے ایمان کہا گیا اور ایمان کا اور اسلام کا بنیادی رکن ہے, تو اس لحاظ سے آپ ٹرائی کریں. اور یہی آج کا جو ڈرائیو ہے کلینلینس ڈرائیو عبدالولی خان سوسائٹی کی طرف سے اور پورے سوسائٹی کی طرف سے جو آرگنائز کیا گیا ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں میں ہم یہ بات ڈال دیں کہ صفائی بیسیکلی صرف ایمان ہے اور یہ کرنا ہم سب مسلمانوں پر لازمی ہے, اور بینگ اے طالب علم ہم پر یہ فرض ہے کہ ہم لوگوں کو اس کے بارے میں اویئر کریں. تو آج کا وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو آج عبدالولی خان یونیورسٹی میں کلین اینڈ گرین آؤٹ کے نام سے واک کیا گیا, جس میں یونیورسٹی سے اسٹوڈنٹ نے جو گندگی تھی, شاپرز, بوتلز وغیرہ, وہ اٹھائے. کلین اینڈ گرین آؤٹ کیمپین. وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف ہے کہ صفائی نصف ایمان ہے, تو آج اس کے حوالے سے یہ ایک واک تھا اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. کم جائے کہ جو ظلم کی گی آغاز ہے کہ ہمیشہ پار ظلم کے سٹوڈنٹان اور ظلم کے فیکلٹے دے آواز اچت کرے دے اور دائی اور نیشنل کاز ہو ٹھیک شوا اور دادا مخ کے نہ پلین ہو اور منس کے پکے دے پیشاور واقعہ رالا نہ دا پیشاور نہ سانحے خلاف ہم ظلم کے سٹوڈنٹان ہو پل آواز اچت کرے دے داغی غندنے کرے دا اور دا احتجاج اور دادا غرخ پلی طریقی منگا آغا دا اللہ پاک پکور کے نن ختم القرآن چھپے کا ٹیمپا کی شرکتوں کو اسٹوڈنٹان انگا لینا اور زمین کے امپلائیز انگرا لینا اور ختم مشہور قرآن شریف دغمید پار اجتمید و آگاہ نے اشلی اور ددی واقعی غندن اشلا انہوں نے کہا دا سے نچے عبدالولی خان یونیورسٹی ایڈمنسٹریشن پہ ایک طرف روان دے
خدای پاک خلق العقل ورکی امین او خلق دی خدای پاک فاز کی طرف تراوی امین لکه فرون چې ریشم جانگیر یو سیسس افسر ده د دې سرکل مشر ده هغه په پنجاب کې د خلقو دا کانسپټ کې چې عبدالولی خان یونیورسټي او اعلی یونیورسټي د پاکستان پنجابیانی تاریخ کې زموږ خپل خلک سوچ دې نه رزق کوي اول پسې خبرې کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث چې رقم یې تاسو ته رزق کی هغه پسې خبرې ما کوي چې ستاسو رزق به بند شي د خاورې سره مینه ده د تاسو چې کوي خلک په خپلې باندې په فیسبوک د خاورو سره مینه کوي د خاورو صحیح مینه ده چې تاسو د جمعې ورځ ده ینګ کسان یې او تاسو لګیاوي په یونیورسټۍ کې کلین اوکم او گرین اوکم په نوم باندې یو ډرایو شروع کړی دی نو سلوټ زه تاسو ټولو ته کوم ایز ډایرکټر اډمنسټریشن او هغه خلکو ته دا وایم چې د فیسبوک پیروګان کېږی مه میدان ته راکوشئ زموږ په شان 7 بجې په ګیټ باندې ولاړ یو خپلو بچو له تحفظ ورکوو ځکه چې د یونیورسټۍ سټوډنټ زما بچی دی او هغه له تحفظ ورکول خپلو بچو له تحفظ ورکوو څوک په چک پوانټ باندې نه ودرېږي او بیا د افسوس خبره ده چې کوم خلک یونیورسټۍ ته 12 بجې راځي او په 2 بجې ځي هغه خلک راپاسي او په فیسبوک باندې تنقید کوي نو سړی حیران شي خو زه تاسو ته ریکوست کوم چې دغه خلک پازیټیو شوونه ته راولئ چې د دې ملک خدمت وکړي د دې قوم خدمت وکړي او د یونیورسټۍ خدمت وکړي پاکستان زموږ وطن دی زموږ ملک دی الله پاک موږ له راکړی دی د دې چې موږ ټولو شکریا ادا کړو د دې ملک موږ له عزت راکړی دی د صوبې موږ له عزت راکړی دی صوبې د ادارو موږ له عزت راکړی دی نو خپل ادارو په همیشه لپاره درنه ویو د دې به خدمت کوو او تاسو نه زه دا امید لرم چې تاسو کې ډېر کسان سینیئر کسان ستاسو د خدمت یو جذبه ده دا تاسو د امید لرم چې تاسو به انشاءالله تعالی د کشان پازیټیو چیزونو کې ایسالې او د نیګیټیو چیزونو نه به لرې لې ستانی بچی دستانی ورده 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 بچی د